پوس پختنه او نن سبا خطا ته پته ده ووټ له ګورې کسان دی کور غلې ما ووټ نه واره پنګ رورولې ده رورولې به دا خوده ری پتندر سوڑکا دا سنگرشته ته ما پلس کاله کې په دوربې ګیوم نه دیدلې نو بار شاغه خبره به ساورې دلې چې یو ځای ته بار بار زینو عزت سړی کمی دینو لک نو نیور او اجي سه بخیر شچا تروان خان زو بل داخله ما بوف بل داخله لنات بس دا دې دې الک لدا پیسې ورکا مده بدل اوس جمع کې ګندا 100 روپۍ دې دا خو جی 28000 روپۍ بل دې ستا د مور میړه دې ستا د خور میړه دې لکه ستاسو دې چې بابو چې بابو له اوس هم زماشنا لري زه ته سوال جواب کوم نیم به کېدل سیدا اني مې بدل زوس در کوم اني مې بدل ان شاء الله په 10 تاریخ په وادي سره بیا ورکم سیدا خو خدیره دې ته وای اگته باگته او د خلکو دماغ په خراب وره قوت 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 دا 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 په خلکو دماغ خراب کې د خلکو اسی دماغ خراب شوی دی انا په دې سرنی مقبره کې دې دا هغه دا طریقه کار به ته بچا وخی بس ما ټوپک براوړی په دې کټ کې به یو ډز ولما اغله بال تلاړ شي چې به ورشي ځاګه نه دی بیا ته ځان له وټ غواړي ابي بچا هغه نه بلو او کو دا کمپین دا کسان به ځان سره بوزین شي او دوه درې ګولې او ته سیوا ور واچي توبه خو توبه دا نه مینه نزار شم جنا نه نه بس دا قدرې څلور وټه سمو ډېر شي دا جی صاحب دا وټ چې دا ډېر خطرناک دی زه چې زور وټ